بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ object oriented programming کې polymorphism start کړو. polymorphism موږ سره یو behavior دی د object oriented programming چې په اخ کې یو operator یا یو function یا یو constructor دا موږ سره په same block کې different behavior شو کوي. د different behavior شو کېدو ته موږ څه یو دغه polymorphism یو. polymorphism موږ سره په oops کې یا په C++ د oops کې په دوو طریقو باندې کیږي. یو ته موږ سی یو ته موږ early binding یا early یا موږ compile time polymorphism یو. polymorphism موږ سره څه دا یو behavior دی چې په دغه behavior باندې موږ څه کړای شو موږ یو function یا یو block دا generalize کولای شو different meaning ولا ورکولای شو. براوشم دغه لا color change کوم په دغه اوس دا polymorphism چې کوم دی دا موږ سره په C++ کې چې کوم مطلب په مختلف لینګویج کې دا polymorphism موږ سره کیږي. په C++ کې په دوو طریقو باندې کیږي. یو ته موږ څه یو ته موږ یو compile time polymorphism دویم ته موږ یو run time polymorphism. دا compile time polymorphism ته بل نامه ساخلی دغه موږ یو early polymorphism او چې دا کومي موږ سره دا دی دغه موږ یو late time polymorphism early time polymorphism او late time polymorphism. دغه موږ بل نامه ساخلو دغه موږ یو static polymorphism دغه موږ څه نامه اخلو دغه موږ یو dynamic یا موږ ورته دغه څه یو دغه موږ static binding یو او چې دا کوم د دویم دی دا run time ته دغه موږ یو دغه موږ یو dynamic binding. اوس دا مختلف قسم چې کوم compile time ولا polymorphism دي دغه موږ څلور types په تیر پروګرامینګ اگزامپل کې ویلی وو. موږ اپریټر اوورلوډینګ ویلی وو چې موږ په اپریټر اوورلوډینګ باندې څه کړای شو کمپایل ټایم پولیمورفیزم کړای شو. موږ په څه شي باندې کړای شو موږ په فنکشن اوورلوډینګ باندې کړای شو. ای فنکشن نه علاوه موږ کنسټرکټر اوورلوډینګ باندې کړای شو او دغه نه علاوه موږ په څه شي باندې کړای شو په اووررایډینګ باندې کړای شو. په اووررایډینګ کې نورمالي موږ سره چې کوم فنکشن سیګنیچر وي ګوره دلته دوه کنسپټ رو درومي د فنکشن ریلیټډ. یو فنکشن موږ سره دا څه کې دی شي دا اوورلوډ کې دی شي او دا موږ سره څه کې دی شي دا اووررایډ کې دی شي. په دواړو کې فرق دی. څه فرق دی پکې؟ په دغه کې موږ سره د فنکشن چې کوم سیګنیچر وي فنکشن سیګنیچر چې کوم وي دا څه کیږي دا چینج کیږي په اوورلوډ کې. په دغه ځای کې موږ سره د فنکشن چې کوم سیګنیچر وي د فنکشن سیګنیچر دا موږ سره ان چینج وي دا نه چینج کیږي وي موږ سره چینج کیږي چې لاندې ډیفینیشن بلاک. بیا دا چې کوم مطلب دا لیټ ټایم پولیمورفیزم دی په دغه کې بیا موږ سره په مختلف د فنکشن فردر کیټګرایزیشن شوی دی. په څه شي کې په اووررایډینګ کې موږ فنکشن اووررایډینګ چې کلم کو دا په څو طریقو باندې کړای شو. دا په نارمل فنکشن اووررایډینګ باندې موږ کړای شو. په څه شي باندې په نارمل فنکشن اووررایډینګ باندې. دا په ورچوال فنکشن اووررایډینګ باندې کړای شو. اوس په نارمل او په ورچوال فنکشن کې به تاسو ته پته لګي چې څه فرق دی پکې. څه فرق دی پکې؟ نارمل فنکشن سره موږ کیورډ ورچوال نه لیکل. کله چې د نارمل ورډ مخې ته موږ کیورډ ورچوال ولیکو نو دا ورچوال فنکشن شي. اوس په دواړو کې فرق څه شولو؟ په دواړو کې فرق دا شولو چې اوندا فنکشن چې ته په چایلډ کلاس کې لیکې چې کوم ځای کې ته ورچوال لیکلی هلته به ورسره اووررایډ لیکې. چې په کوم ځای کې ته ورچوال نه یې لیکلی نو بیا لاندې د اووررایډ ضرورت نه وي. نو اټ مین چې دلته ورسره په ورډ اووررایډ باندې دا سپیسیفای کیږي چې دا فنکشن چې کوم دی دا د پیرنټ کلاس دی خو دلته یې زه اووررایډ کوم. اووررایډ موږ سره یو جنرالایز ډیفینیشن دی چې دا څه کیږي سیګنیچر به نه چینج کیږي ډیفینیشن به چینج شي. بیا موږ سره د ورچوال فنکشن نه علاوه پکې بل شی په دریو طریقو باندې کیږي. اخته موږ یو پیور ورچوال فنکشن په پیور ورچوال فنکشن باندې موږ ډاینامیک شی کړای شو بایندینګ کړای شو یا لیټ ټایم پولیمورفیزم کړای شو یا رن ټایم پولیمورفیزم کړای شو. اوس دا چې کوم نارمل فنکشن دی دا خو موږ الریډي کتلی او یو فنکشن هم بره واخستو جنرالایز فنکشن او ما فنکشن هم لاندې ریډیفاین کړلو. اوس چې کومې موږ سره ورچوال فنکشن دی ورچوال فنکشن دا موږ سره د یوه کلاس د کومې موږ سره بیس کلاس وي په بیس کلاس کې دا موږ سره وي از ا ممبر فنکشن خو په وید ورډ هغه ورډ موږ سره څه وي یو کیورډ وي ورچوال کیورډ ورسره لګېدلی او دا کوم فنکشن چې دی دا موږ سره ریډیفاین شي په څه شي کې په چایلډ کلاس کې. اوس دلته چونکې ورچوال پکې راغلل په ورچوال او په پیور ورچوال کې فرق دا دی چې کوم فنکشن
په پیرنټ کلاس کې یا په بیس کلاس کې ته ورچوال کې او تیل ته ډیفاین هم کې هر قسم ډیفاین کې جنرالایز ډیفاین کې او که سپیسیفیک ډیفاین کې هغه تاسو سره ورچوال فنکشن دی کله چې ته وګورئ چې زی ډیفاین کوم خو ته باوند وي ته نشي ډیفاین کولای هغه ورچوال فنکشن ته موږ څه وخت موږ یو پیور ورچوال فنکشن ګوره په ورچوال فنکشن کې دلته به زه تاسو ته یو سلاید اډ کم دوه قسمه فنکشن موږ سره چې شول په دغه باندې موږ ډاینامیک پولیمورفیزم یا ډاینامیک بایندینګ کړای شو موږ سره کنسپټ دی چې شی ولا د ډاینامیک بایندینګ ولا دا موږ په پیور چې کوم فنکشنز دي مطلب پیور پولیمورفیزم دی یو موږ په چې شی باندې کو یو موږ کو په ورچوال فنکشن باندې ورچوال فنکشن دا ورچوال فنکشن به کوم ځای کې وي دا په بیس کلاس کې وي دویمې موږ سره چې دویمې موږ سره پیور ورچوال فنکشن اوس چې دا پیور ورچوال ورته یې نو زه اټ مین چې په دغه کې به داسې څه فیچرز وي چې دا به بدل وي د څه شي نه د ورچوال فنکشن نه پهلا یې موږ چې ګورو ډیکلریشن یې ګورو د دغه چې کوم ډیکلریشن دی د ورچوال فنکشن ولا په دغه کې موږ سره کیورډ ورچوال وي د ورچوال نه بعد موږ سره څه وي ریټرن ټایپ وي د ریټرن ټایپ نه بعد د فنکشن څه نامه وي دغه نه بعد د پیرامیټر لیست وي او دلته څه وي دلته موږ سره یو باډي وي په دغه باډي کې څه وي دلته څه ډیفینیشن وي دا موږ سره دغه ډیکلریشن دی کوم چې موږ سره ورچوال دی یا پیور ورچوال دی په دغه کې موږ سره کیورډ ورچوال وي د ورچوال نه بعد موږ سره دغه فنکشن نیم وي د فنکشن نیم نه بعد د پیرامیټر لیست وي دغه نه بعد ایکول وي دغه نه بعد سیمیکولن وي او دا کوم پیرنتیسس چې دی دا موږ شي کو دا موږ ایوایډ کو دا موږ نه لیکو دغه ته موږ څه یو اوس که مثال یو کس وایي چې نه زی بلینک لیکم مطلب زه دا ډیفاین کام نه صرف دا پیرنتیسس لیکم دا کرلی بریس لیکم نو دا کرلی بریس لیکل چې دی دا دلته په دغه سینټیکس په دغه ځای په لیکلو باندې دا شی شول دا بین شول چې دا ته لیکي دا به توله شیر کوي دا به توله سینټیکس ایرر کوي ارته به چې یو فنکشن ته وایي چې زه دا بالکل نه ډیفاین کوم په کوم ځای کې او دا به موږ سره نه ډیفاین کیږي په کوم ځای کې دا په بیس کې دویمه یو بل فرق هم ورته پکې وخام چې بعضې کتابونو کې راخستی چې کومې موږ سره ورچوال فنکشن دی ورچوال فنکشن په ډیرایو کلاس کې ډیفاین کېدل دا شی دا آپشنل دی ما سره فور ایگزامپل ګوره دلته ته زه یو جنرال ایگزامپل لیکم ما ولیکلو یو کلاس A په دغه کلاس A کې دلته ما سره د پبلک ایکس سپیسیفایر نه لاندې یو څه شی دی یو ورچوال فنکشن دی او ورچوال فنکشن فور ایگزامپل پی دی او دا پی مو سره څه دا اوس دا یو فنکشن دی دا مو دلته بند کړلو دلته مو سره یو کلاس دی بی دا کلاس بی مو پبلکلی ډیرایو کړلو د څه شي نه د ا نه نو په دغه ځای کې مو ته چې دا کوم دا ورچوال فنکشن دی دا ډیفاین کېدل دا دلته څه آپشنل دی په کوم کې په ورچوال کې په پیور ورچوال کې څه دی په پیور ورچوال کې فور ایگزامپل ما سره یو کلاس دی A په دغه کلاس کې دلته څه دی یو پیور ورچوال فنکشن دی پیور ورچوال فنکشن دی نو دا پیور ورچوال فنکشن خو موږ یو چې دلته زه ډیفاین کولای نشم ډیفاین کولای دا کلاس ما سره بند شولو ما سره دلته یو کلاس دی فور ایگزامپل B او دا ډیرایو شوی دی چې نه A نه په دغه ځای کې به ما سره دا څه دی دا کمپلسری دی چې دا کومې ما سره دا پیور ورچوال فنکشن دی دا به زه مست دلته ډیفاین کم مطلب ما د دغه A کلاس نه درې کلاسه ډیرایو کړل A نه B او C او D نو په B کې به هم زه دا فنکشن پیور ډیفاین کم په C کې به هم ډیفاین کم په D کې به هم ډیفاین کم نو په دواړو کې څه فرق شولو چې فنکشن چې کوم په بیس کلاس کې دی په پیور په کیس کې به ته څه کې مست ډیفاین کې په چایلډ کلاس کې او نه به ډیفاین کې په پیرنټ کلاس کې چې کومې موږ سره نارمل ورچوال فنکشن دی په پیرنټ کلاس کې آپشن دی کتی ډیفاین کې او کني ډیفاین کې او داسې په چایلډ کلاس کې می تاسو سره آپشن مطلب دا چې په پیرنټ کلاس کې په ډیفاین کې دوه باندې توله ایرر نه ور کوي یو اله په پیرنټ کلاس کې په ډیفاین کې دوه ایرر کوي دویم څه دی په چایلډ کلاس کې په نه ډیفاین کې دوه باندې دا توله ایرر نه ور کوي په کوم کې په ورچوال فنکشن کې په پیور ورچوال فنکشن کې دا فنکشن چې ته په ډیرایو کلاس کې ډیفاین نه کې توله به په دا ایرر کوي چې ته د پیرنټ کلاس چې کوم فنکشن دی دا دلته ډیفاین نه کړلو ډیفاین یې کړه ډیفاینیشن نه بعد به تونه دا ایرر وځي نو دا موږ سره د دغه په باره کې څه مطلب دلته اوس موږ یو ایگزامپل په اخسته دی امپلوی منیجمنت سیستم زبراشم دلته د خپل ایډیټر لا مختلف قسم ایگزامپل په دی او ایگزامپل په دا ز ګورم چې امپلوی منیجمنت سیستم ول ایگزامپل غالبا دا دی دا اوس موږ سره چې دا
یو اگزامپل دی د کوم قسم فنکشن دا ځکه تاسو کتای شو د ورچوال فنکشن ولا ورچوال فنکشن کې موږ څه ویل چې په دغه ځای کې کدا ډیفاین کې د ایرر نه ور کوي آپشنل دی کوا لیکلو په لیکلو ایرر نه ور کوي دا مو ډیفاین کړلو خو جنرالایز مو ډیفاین کړلو اوس د دغه چې کوم لاندې ډیرایو کلاس ته د دغه کلاس ګوره دا کلاس موږ سره دا ځنه دا ځای پرې دی دغه جنرالایز کلاس نه به ملټیپل کلاسونه ډیرایو کوم او یو کلاس ډیرایو کړو پروګرامر هم شي یو امپلوي وي او دا مو سره د کوم کلاس نه ډیرایو شولو دا د امپلوي کلاس نه ډیرایو شولو لاندې چې زه دا فنکشن چې شي کوم ریډیفاین کوم اوورراید کوم نو اوورراید کېدو کې به زه شو کوم دا فنکشن به ډیفاین کوم دلته مو شو وکړلو ګوره دلته جنرالایز او دلته مو شو کړو پروګرامر څه کوي مو سپیسیفیک کړلو دا مطلب کورت شي دی کوډ کړل کنه پروګرامر کوډینګ کی بیا مچ شو کړو اکاونټنټ مم امپلوي او کیټګری دا کې مو دا ورک ولا چې کوم فنکشن دی دا مې په کیو رائټ کړلو دا چې شي کی دا منیج کوي مختلف قسم اکاونټونه زه به اوس راشم چې کومې مو سره دوه چایلډ کلاس دي اکاونټ او پروګرامر دغه به زه آبجیکټ جوړ کړم دغه مو آبجیکټ جوړ کړل آبجیکټ مو جوړ کړل او د پیرنټ کلاس چې کوم دی د پیرنټ کلاس ما پوینټر جوړ کړو پرون کلاس کې مو تاسو ته ویلو بیا فیر کوی چې همیشه پورا پوینټر ویریبل دا به د بیس کلاس جوړیږي او همیشه پورا پوینټر ویریبل به په زون کې ایډرس د چایلډ کلاس سٹور کوي نو دا مو سره یو چایلډ کلاس دی دا یو چایلډ کلاس دی د دغه چایلډ کلاس د دغه آبجیکټ چې کوم ایډرس ته په باندې لیبل پی لګیدلې د دغه چایلډ کلاس اکاونټ چې کوم ایډرس ته په دغه باندې چې لګیدلې ا لګیدلې مطلب دا یو میموري لوکیشن دی چې په ا ریپرزینټ کیږي چې په دغه کې کمپلیټ آبجیکټ دی دا یو میموري لوکیشن دی چې په دغه کې موږ سره یو کمپلیټ آبجیکټ د پروګرامر دی چې ریپرزینټ کیږي په پی باندې اوس موږ دلته چې وکړو په دوزه کې د میموري اساینمنت هم وکړلو هغه ایډرس چې لیبل په پی لګیدلې آی ساين کا د پی ټی آر ته پی ټی آر چې یو پوینټر ویریبل دی چې په زون کې ایډرس سٹور کولای شي د چې شي د چایلډ والا ځکه چې دا د پیرنټ کلاس پوینټر دی اوس دوزه کې چې مو دا ورک فنکشن کال کړلو اوس په پی ټی آر باندې چې ورک فنکشن کال کې نو چې د کوم آبجیکټ ریفرنس پکې پروت دی د عمره کلاس ورک فنکشن بکال کوي د کوم آبجیکټ ریفرنس پکې پروت دی د پروګرامر نو دا باندې د پروګرامر چې کوم ورک فنکشن دی هغه بکال کیږي بیا موږ چې وکړلو بیا موږ اساین کړلو ورته چې کومې موږ سره اکاونټ والا کلاس ته د هغه آبجیکټ هم ورته اساین کړلو اکاونټنټ والا د اکاونټنټ آبجیکټ ریفرنس هم چې اساین کړلو اټ مین چې په اکاونټنټ کې چې کوم ورک فنکشن دی هغه فنکشن بکال کیږي په پی ټی آر سره موږ چې وکړلو اوس د کوډ ته او د کوډ ته کوم وګورئ دا بالکل سیم دی خو چې کله دا رن شي په رن ټایم ډیسایډ شي چې دا به موږ سره څه آوټپوټ ورکوي دغه موږ چې دغه موږ یو ډاینامیک پولیمورفیزم د پروګرام به زرن کم کچیرته ایرر شوی یا به وخی کنه وی ایگزیکیوټیبل کوډ به تر راشي د ایگزیکیوټیبل کوډ به زت شي کم دا به زرن کم په پیله باندې موږ سره چې وشولو د پروګرامر ولا چې کومه ورکس ته آی ایکسپلین شولو یا ډیفاین شولو په دویم باندې موږ سره چې کوم اکاونټ ته د اکاونټنټ ولا کار موږ سره ډیفاین شولو نو دا موږ سره چې دا یو اگزامپل وو د لیټ ټایم پولیمورفیزم والا چې کوم موږ په ورچوال فنکشن باندې وکړو په ورچوال فنکشن کې په لاندې کلاس کې چې کوم موږ سره مطلب فنکشنز وي دا په آبجیکټس یا په چایلډ کلاس کې دا ډیفاین کېدل آپشنل شي کا ایکسپلین ډیفاین کېم څه خبره نه او کني ډیفاین کېم ګوره مو څه وی چې آپشنل دی دلته زه یو بل کلاس اخلم فور ایگزامپل مو چې واستو مو یو کلاس واستو کلاس پروفیسور او دا زه چې کوم دا زه پبلیکلی انهریټ کوم د چینه د امپلوی نه دا مو امپلوی نه انهریټ کړلو اوس په لاندې راشم دلته زه چې کوم فور ایگزامپل د پبلیک ایکس سپیسیفایر نه بعد مو ولیکلو پبلیک او دغه نه بعد مو ولیکلو وایډ فور ایگزامپل دلته مو چې وکړلو دلته مو جنرالایز میسج ډیسپلی کړلو مو ولیکلو چې ډیسپلی او په ډیسپلی کې مو چې وکړلو دلته مس یو سټیټمنټ کې دنه ولیکلو دلته مو که خیال وکړو کلاس م کاپی کړلو خو چې د کلاس کې کوم ورچوال فنکشن دی خو م ډیفاین نه کړلو دا ګورو چې موږ له په دا باندې ایرر چې راکوي که نه راکوي زه به دلته چې وکم زه به د پروفیسر کلاس یو آبجیکټ جوړ کم پی آر بیا به چې وکم چونکې دا فنکشن زه نه کوم نو به ډایرکټلی په پی آر سره چې وکم پی آر ډیسپلی فنکشن به کال کم دا به ما سره کال شي
زه به راشم دا به کمپایل کم ګورم چې ایرر په ورکوي که نه په ورکوي ځکه چې یو فنکشن دلته ما لیکلی لاندې ډیفاین کوم نه ما سره ایگزیکیوټیبل کوډ راغلو ما له په دغه باندې ایرر رانه کړو مطلب دا چې دا ورچوال فنکشن د بیس کلاس والا ډیفاین کېدل په چایلډ کلاس کې دا آپشنل دی که ډیفاین کې او که نه ډیفاین کې موږ سره دا شی کلیر شولو دا به زه بند کړم بیا به نیکسټ هغه سټارټ کړو